بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ پر فولډر سره غږیږو. فولډر څه شی دی، ولې کار او کټ کاپي پیسټ نیم ډیلیټ څه دنده لري. فولډر دوسیه هم ورته ویلی شو چې کولی شو خپل ډیټا پکې وساتو. د دوو موخو لپاره کارول کیږي. لومړی دا چې زموږ ډیټا پکې په محفوظ ډول سره وساتل شي، پر منظم شکل سره. دوم دا چې د وخت د ضایع کېدو مخنیوی وشي. ما په خپل کمپیوټر کې له فولډرونو څخه استفاده کړې ده. زما چې هر ډول ډیټا پکاري زه ځم همغه مشخص فولډر ته ترې استفاده کوم. نه مې وخت ضایع کېږي او نه مې هم ډیټا ګډوډ پرته ده. مثال پر توګه که چیرې ما ته ضرورت شي تر څو د دغه تیر سمستر د زده کوونکو عکسونه زه وګورم، نو زه راځم د سپیسي ته. ما مکمل ډیټا پر د ډرایو کې اچولې ده. دی ډرایو کې راځم، هر سمستر ته مې نوم ورکړی دی 2024 لاست سمستر. پر ده مې کلیک څه شی مې پکار دی، زده کوونکو عکسونه، سټوډنټ پکچر. د کوم زده کوونکي عکس مې پکار دی، اټومیټیکلي هر یو ته مې نوم ورکړی دی. مثلا زما ستاسو حاضري پکار ده. نیو سمستر د کومې میاشتې، جنوري که فبروري. فبروري کوم کلاس، اټومیټیکلي ما نوم ورته ورکړی، کولی شم پیدا کړم. که چېرې مې نوم نه وی ورکړی، فولډرو څخه مې استفاده نه وی کړی، نو ډیټا به مې ګډوډ پرته او د یو وړوکي فایل لپاره به هم ورک ورک پکې ګرځېدلم. که چېرې هم تاسو وغواړئ پر یوې ساحه کې تاسو فولډر جوړ کړئ، ساده طریقه ده. پر هغې ساحه کې رایټ کلیک، نیو ته راځئ، پر نیو کې فولډر کلیک کړئ. رایټ کلیک، نیو فولډر، رایټ کلیک، نیو فولډر. یو فولډر درته کریټ کیږي. د کیبورډ څخه د فولډر د جوړېدو شارټکټ کنټرول شفټ ان ده. کنټرول بټن بم تاسو ونیسئ، شفټ بټن بم ورسره ونیسئ، بعد له هغه څخه به ان تاسو ووهئ. کنټرول شفټ ان، نو اټومیټیکلي یو فولډر به جوړ شي. خو مخکې له هغې باید تاسو د ډیسکټاپ پر خالي ساحه کې کلیک کړئ. مثلا که چیرې په ټاسک بار کې یا دلته بل چېرته کلیک کړئ بیا نه جوړېږي. پر یو خالي ساحه کې به کلیک وکړئ، کنټرول شفټ ان، یو فولډر به درته اټومیټیکلي کریټ شي. بعد له هغه څخه راځو پر کټ کاپي باندې خبرې کوو. لومړی به راشو کاپي ته. مثلا فکر وکړه چې دغه یو عکس ده او دا عکس پر کمپیوټر کې پروت ده، پر یو ډرایو کې پروت ده یا پر یو ځای کې پروت ده. که چیرې زه دلته له ده کټ واخلم، دا عکس به له دځې بالکل راته راواخلي، پر بل ځای کې چې چېرته ما پیسټ کړه هغلته به یې پرېږدي. دلته نشته، خو مګر له دځې مکمل راواخیسته، دلته یې راوړو. خو که چیرې دا عکس دلته پروت اوسي، زه دلته له ده کاپي اخلم، دا عکس به دلته هم اوسي، د همده یو کاپي همدغه رقم به ما ته په بل ځای کې پیدا کړي. دا د کاپي او د کټ ترمنځ توپیر ده. زه به یې درته دلته واضح کړم. یو عکس د ډیسکټاپ پر سر سره لرم، رایټ کلیک کوم، له ده څخه زه کاپي اخلم. کاپي مې ترې واخیسته او په نیو فولډر 4 کې زه غواړم دا پیسټ کړم. هم د ډیسکټاپ پر سر دا عکس شته او هم داخل پر د فولډر کې شته ده. دا پیره راځم، له ده څخه کټ اخلم، رایټ کلیک، کټ، او په نیو فولډر 2 کې زه غواړم دا پیسټ کړم. د ډیسکټاپ له سر څخه لاړ ورک شو، خو مګر دې ځای کې راته را پیدا شو. د کټ شارټکټ د کیبورډ څخه کنټرول ایکس، د کاپي شارټکټ له کیبورډ څخه کنټرول سی، د پیسټ شارټکټ له کیبورډ څخه کنټرول وی دی. بعد له هغه څخه راځو پر رینیم خبرې کوو. رینیم په ذریعه فولډر ته نوم ورکولی شي. پر ده فولډر کې زه غواړم د خان په اړه چې څه معلومات یا پکې واچو، نو باید نوم ورته زه خان ورکړم. رینیم کولو لپاره تاسو پر د فولډر رایټ کلیک کوئ، له آخره دوهمي کمانډ دی رینیم، او دې ځای کې ورته یو نوم ورته ورکولی شئ څه مو چې خوښ اوسي. رایټ کلیک، رینیم، یو نوم ورله ورکوم. د رینیم شارټکټ له کیبورډ څخه F2 بټن دی، F2. دې ځای کې زه کولی شم چې یو نوم ورته ورکړم. که چیرې مې په کار نه اوسي، بعد له هغه څخه راځم، رایټ کلیک، ډیلیټ کوم. رایټ کلیک، ډیلیټ، اټومیټیکلي ډیلیټ کېږي، ریسایکل بین ته ځي. ته کولی شي بیرته له ریسایکل بین څخه راوګرځې. رایټ کلیک، که پر ریسټور باندې د کلیک له کوم ځای چې تا ډیلیټ کړی ډایرکټ به هماغه ځای له ځان ورسوي. او که دلته د کټ ترې واخیسته، چېرته چې نه م خوښ یې هملته یې بیرته پیسټ کړه. زه راځم ورته یم چې امټي ریسایکل بین. که چیرې ته وغواړې یو فایل پرماننټلی یا د تل لپاره ډیلیټ کړي، غواړم دا فولډر ډیلیټ کړم مګر نه غواړم چې دا ریسایکل بین ته لاړ شي، غواړم بالکل ختم شي، باید ته د کیبورډ څخه شفټ بټن ونیسي او ډیلیټ بټن تاسو ووایئ، شفټ ډیلیټ.
نو دا به تاسو ته پرماننټلی ډیلیټ کړي. ګوره دلته درنه پوښتنه کوي آر یو شور یو وانټ ټو پرماننټلی ډیلیټ دس فولډر، غواړئ وایي تل لپاره یې ډیلیټ کړي؟ ویم هو یس. نو دا به ریسایکل بن نه ورځي او د تل لپاره به ډیلیټ کېږي. کوم پوښتنه لرئ تاسو؟